د کابل ولایت فرزه ولسوالۍ قهرمان دی درته نرد درس جهان افغانستان دی درته نرد درس جهان افغانستان دی درته رادشی پعجز رادشی پعجز قهرمان دی درته نرد درس جهان افغانستان دی درته د پلازمین کابل په شمال لویدیځ کې پرته د فرزه ولسوالۍ ده. د مینې او احساس ولولې یې د هر وګړي په شونډو خورې دي. نور عادي نمونه ستل شان سره بی خوند دی نور عادي نمونه تل یې د سولې غږ پورته کړی او خپل ولس ته یې اوس سوله او خوښي راوستې ده. از پیروزی امارت تا فعلا فضل خدا بسیار وضعیت امنیتی بسیار خوب است و مردم بسیار خوشحال است. در هر طرف فرزه مردم میتونن گشت و گذار کنن بدون ترس و اعراض و همچنان خیر ببینن تا کمی قماندان صاحب آمده یک وضعیت امنیتی بیخی خوب است و از مردم خبر میگیره با مردم باری سفیدا و بزرگا یگان مشوره و گپا می داشته باشه مشکلات مردم پرسان میکنه دیگه بسیار خوب است. فضل السلام علیکم و رحمت الله. جوزف چطور است؟ خوب است؟ بخیر است؟ جان جور است؟ خیرات خاص ان شاء الله. چطور است وضعیت؟ چطور است ولسوالی فرزه؟ مشکلات نیست. دیگه چی گپ است؟ انډیواله چطور است؟ رویه کت مردم چطور است؟ خدا خوب رویه میکنم. گزمام از ما میآید پرسان میکنه. 10 11 شب بخوای هر وقت هر جای میگردم. خب چطور است از این نظام راضی هستی یا چطور؟ الحمدلله چرا راضی کلش راضی هستیم. الحمدلله که راضی باشین. هر چی خدمت که باشه دروازه کماندانی بر شما هر وقت حاضر است. جزاک الله. امان خدا. السلام علیکم و رحمت الله. السلام علیکم. خیر قراری ده. وقت خاطر ملګری شې په خیری. ښه جوړي وخت خاطر کې په خیری. څنګه د چې مشکلات خو نه وي فرضي ولسوالۍ کې. نه ان شاء الله تعالی. موږ د پرسونل د خوانه تاسو به جوړېږي تکلیفې کې خبره. ان شاء الله تعالی کوم خبره. کوم مشکلات غوي مکتویل شي. امنیت ان شاء الله دکانداران افسر قرار الحمدلله بس موږ د کمانډانۍ دروازې تاسو په مخلاص دي چې څه خدمات څه ضرورتي مکتوب ډیر امانه بس 24 ساعت موږ تاسو خدمت امنیت نو بس نه پیسې کوي. الله د تاسو اجر درکړي. جزاک الله خیر. السلام علیکم ورحمت الله. پولیسو یې د دنګو غرونو په څوکو ولس ته د خدمت سینې سپر کړي او ولس ته یې ډاډ ورکړی چې د سرونو په بیه د دوی ساتنه او پالنه کوي. دلته د غره سر دی دلته موږ پوسته ده لوړه د ملت لپاره دلته موږ 24 پایرې ګازمې هر څه کو د خدمت لپاره دلته تاسو وینئ چې واورې دی باد دی او یخ دی ډېر زیات نو موږ د ملت لپاره هر رقم تکلیفو ستونزو ته آماده یو. بل لور ته بیا ولس سوله او ارامي د دې ترڅنګ چې الهي نعمت بولي د اسلامي امارت د مجاهدینو له هڅو او قربانیو هم مننه او خوښي څرګندوي. الحمدلله برخورد مجاهدین از مجاهدین قماندانی از قماندان صاحب بسیار زیاد ما راضی هستیم. بسیار برخورد داخل چوکات دین اسلام کردیم و برخورد داره بسیار خوبش و بسیار از پیششان راضی هستیم. خصوصا مردم ولسوالی فرزه از قماندان صاحب بسیار راضی است. بسیار خوش هستند. الحمدلله شکر ما راضی هستیم از مردم خود از حکومت خود از قماندان صاحب امیای خود از کلش راضی هستیم. خدا را شکر بسیار امن امان است. امنیه قماندان بیا په جلا لیدنو او کتنو کې د پولیسو او ولس سره د هر راز همکارۍ ژمنه کوي او دوی ته د هر ډول خدمت ډاډ څرګندوي. السلام علیکم ورحمت الله. استاد محترم چطور هستی؟ خوب هستی؟ بخیر هستی؟ جان جور است؟ خانه خیرتی است؟ خوب هستی؟ خداوند اجر بده. چطور است وضعیت فرزه؟ چطور است؟ مشکلات خو نیست. از پرسنل ما خو چیز نیست مشکلات. که مشکلات نباشه. هر چی مشکل که باشه دروازه ما بر شما باز است.
السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. څنګه ورور جوړی بخیر وخت خطرې ملګری انډیوالان وخت طبيعتینه بخیر مستقیم خیرات مشکلات خو نه وي د واورې بارانونه وشول ډوډۍ اوبه څښاک څه مشکلات خو نه وي نه الحمدلله هیڅ مشکلات نشته بس هر څه ان شاء الله منظم دي ډوډۍ اوبه هر شی ان شاء الله ښه رسیږي څنګه دا دلته یا خو به نه وي کمپلې ممپلې هر شی شته دي که نه بس ان شاء الله کمپلې هم شته لرګي هم شته بخارۍ ماشاء الله ښه ګرمې دي څنګه دي عام خلک خوشحاله دي که څنګه عام خلک ماشاءالله ښه خوشحاله دي بس ان شاء الله د ټول پرسونل رویه ښه ده ورسره د خلکو سره څه مشکلات نشته پیرې ګزمې هر څه ان شاء الله منظم دي پیرې او ګزمې هم لرو هر شی منظم الحمدلله راځئ پوسټې باندې وګرځئ السلام علیکم شو دا غالي كلي دي دلته چې راغلي څه جزاك الله خير سيدي ما شاء الله بخير سيدي الحمد لله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. څنګه ورور جوړی بخیر یو وخت ښه تیریږي الله مو حفاظت وکړه نو پوستینه خو الحمدلله کتنه وکړله وګرځلو کتابچې مې پیرې هر شی هم وکتل نو الحمدلله کارونه هم بیخي ستایلو وړ دي منظم دي کارونه نو په دې نه باید نور متوجه شو موږ تاسو د خپل ولس ته ښه خدمت وکړو په دا یخ په دا واورې کې چې تاسو ولاړې پیرې کوئ انشاءالله الله په نس باندې اجرونه شته دي او هغه خبره الله درخه راضي کېږي دا یو عبادت دی نو موږ تاسو خپلو کارو ته ډېر متوجه شو باید خلکو سره رویه باید ډېر ورورګلۍ په فضا کې باید خلکو سره موږ تاسو رویه وي خلکو سره باید ښه سلوک وکړو ښه چلند ورسره وکړو موږ تاسو ولس ځورېدلی دی نو په دې نه بعد باید ونه ځورېږي او هر رقم ته مشکلات چې موږ به تاسو باید رسیدګي ورته وکړو قهرمان دی درته وایي نرد درس جهان افغانستان دی درته وایي نرد درس جهان افغانستان دی درته وایي رادشي السلام علیکم ورحمۃ الله. څنګه ورور جوړی بخیر وخت ښه تیری شي ملګری شه دی بخیر څنګه د چک پوینټ هم څنګه دی منظم دی مشکلات خو نه وي خلک څنګه دي خلک به زوریدلی نه وي د چک پوینټ کې الحمدلله د شپې پیره منظمه ده ګزمې تلوځي الحمدلله بس خير حياتي لو درس فستين اللي كانوا عجيل الله جوري بخير شجوري وقت شتيري بخير شجوري څنګه د چک پوینټ وضعیت څنګه مشکلات نشته عام ولس خو تکلیف کیږي نه دلته یو ووري بارانو سره څنګه وي ملګری پیرې هر شی منظم وي الحمدلله بس منظم جزاك گلستان دی درته السلام علیکم جوړې بخیر راغلی لاره څنګه مشکلات خو نه وي څنګه مجاهدین روایت څنګه د چک پوینټ بیخي راضي یې ترې څه خدمت ضرورت یې نشته څه خدمت یې غږ کوی شي په خیر لاړ شي دا چک پوینټ د خطاب پوستې په نامه دی د فرزې ولسوالۍ اول چک پوینټ دی نو دلته کوم موټر چې د کابل د خوا نه راځي او د فرزې د خوا نه راځي مکمل چکېږي او یغه نه وروسته خوشي کېږي په چک پوینټ باندې اوس په الحال ولاړ یم مشکلات نشته الحمدلله چې شپه ورځ پیره او ګازمه برحاله دی چک پوینټ منظم دی مجاهدین په سپکو په درنو وسلو سنبالي فیوم هغې خلک ته دا خبر دی چې الحمدلله دا نظام چې دی موږ ته ډېر په سختۍ میلاو شوی دی ډېر مجاهدین په شهیدان شوي دي دومره په اسانه باندې خلکو ته موږ نه ورکوو چې بربادوي
خو شپه ورځ چک پاین او ګازمه برحاله د هغه خلکو پسې د نظام ته مقصد تاوان رسوي. دغه پوسته چې د خطاب په نوم باندې مشهوره ده، دغه 24 ساعت چک پاینټ لري. د فرضي دخولي چک پاینټ دی. دغه فرضي ته چې کوم کسان داخليږي اول به دغه چک پاینټ نه تیریږي، بیا به فرضي ته داخليږي. دغه چک پاینټ 24 ساعت دلته فعال وي. د خپل ولس د خدمت لپاره د مجاهدین شپه ورځ دلته ولاړ وي او چک پاینټ مخ ته وړي. موږ هر وخت دوی ته دغه توصیه کوو چې خپل ولس سره باید ښه رویه ورسره وکړي، ځکه د 40 کاله دوی ځورېدل شوي دي. په دې نه بعد باید دوی ونه ځورېږي. دا موږ ولس ته موږ باید ښه رویه ورسره وکړو. قهرمان دی درته نرد درس جهان افغانستان دی درته وایي، نرد درس جهان افغانستان دی درته وایي. فرضي ولسوالۍ کې امنیت بیخي د ډاډ وړ دی. الحمدلله موږ چک پاینټونه پوستې ټول کارونه الحمدلله منظم دي. ملګري شپه ورځ زحمت وباسي، ګزمې کوي، چک پاینټونه کوي، کمینونه نیسي. د دښمن په مقابل کې چې موږ ولس ونه ځوروي، په تکلیف نشي، نو الحمدلله فرضي امنیت بیخي د ډاډ وړ دی. دا د خلکو همکاري دی موږ سره چې دلته امنیت بیخي برابر دی. هغه خبره 100% امنیت دی دلته. یوه هغه به زه تاسو ته ووایم چې تقریبا د یو کال کېږي چې موږ د مشرانو طرفه فرضي ولسوالۍ ته د قومندان په حیث باندې رامعرفي شوي یو، چې تر اوسه داسې غټه پیښه نشته ده. یو موټر سایکل یې موږ د فرضي ولسوالۍ نه په شرکت چا وړی و، هغه کسان ملګري را لاس په کار شول، هغه کسان یې د 11مې حوزې په ساحه کې ونیول، هغه موټر سایکل یې بیرته راوستو، مجرمین یې ټول ونیول او دوسیه ورته ترتیب کړه، محکمې ته یې ولېږل. نو نور داسې غټه پیښه موږ نه لرو په فرضي ولسوالۍ کې. پیره یو کال کې دغه یوه شرکت پیښه لرو. موږ پولیسو ته موږ یوازینۍ وینا دغه وي چې خپل ولس ته باید موږ خدمت وکړو، خپل وطن باید په خپله جوړ کړو. نو الحمدلله ملګري دغه موږ چې کوم هدایت ورته کوو هغې کلک اطاعت کوي. او یوازینۍ خبره دغه ده چې خلکو یې موږ سره همکاري ده او دلته الحمدلله ټول مشکلات حل دي. اوس مشکلات نشته دي. نو الحمدلله موږ په فرضي ولسوالۍ په بازارو کې څومره جامع جوماتونه چې دي په دغه ټولو باندې موږ امنیتي کمرې لګولې دي. نو الحمدلله اوس یې خلک هم په فایدې پوه شوي دي. مجرم نشي کولی چې دلته یو جرم وکړي. او کمرې دغه په باره کې ډېر زیاتې مفیدې دي. د کمرې ډېرې زیاتې ګټې دي. د موږ سره ډېر زیات کومک کوي امنیت په راوستلو کې. نو الحمدلله په کوم ځای کې چې پیښه وشي موږ ځان ورته رسو، هغه کمرې چې کوو، کوم مشکل چې جوړ شوی کمرې د لارې هغه کسان راخلو، هغه راولو، دلته یې نیسو. اوري بای کوم یو غزل خو